بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدر مولودونکو تاسو ما لپاره ویل دي چې بیا بیا تاسو په مخ کې د یو تعداد مشهور او منلو چیرو د معرفي سره هغه چې په ادب کې او په سیاست کې او په ټولنه کې او په خپل ولس کې خپل ځان ته ځانګړي مقامونه زینې جوړ کړی دي، هغه شخصیتونو په اړه زه خپل معلومات تاسو شریکوم. زمان د نن ورځې شاعر د نورو شاعرانو برخلاف د یو داسې شاعر دی چې د سیاست واکدارۍ او سردارۍ او د واکمنۍ په ماحول او چاپېریال کې زېږېدلی دی. دی د یو داسې یو شخصیت زوی دی چې هغه ټول لر او بر خلک او د سیمې ټول خلک هغه پېژني، د هغه ننګ، توره، قلم هغه هر چا ته معلوم دی. دا د نن ورځې شاعر زمونږ اشرف خان هجري دی، او اشرف خان هجري د خوشحال خان خټک مشر زوی و. دی په 1440 هجري قمري کال کې چې د 1415 میلادي کال سره سمون خوري، د پېښور په شرقي ډډې د اکوړه خټک په سیمه کې چې مشهوره سیمه ده هلته زېږېدلی دی. دی د وړوکوالي نه د سیاست او د شعر په دسترخوان او په غېږ کې لوی شوی دی، ځکه پلار یې هم شاعر و، هم ادیب و، هم سیاستمدار و، هم خان و، هم ملک و، هم سردار. نو ده ته دغه د پلار دغه د سیاست او هنر او فن ده ته په میراث کې پاتې شوی دی. او دې سړي وده هم ورکړې ده او نه یې هم ده. په دې معنی په سیاست کې د ډېر ناخوالې او بدمرغه ژوند تیر کړی دی، خپل ورونو سره په جنجال کې و، له خپل پلار سره په جنجال کې و، سروالی او غاښمات یې ژوند یې تیر کړی دی، ناخواله ژوند یې تیر کړی دی. خو په ادب کې او په شعر او په هنر کې او په فن کې ده بیا خپل ځان لپاره مقام جوړ کړی دی، او په هغې کې خپل هغه ټول پړاوونه تر شا پرېښي و. دی هغه د منارې څوکې ته د رسېدو هڅه یې کړې ده او تر ډېره ځایه موافق هم دی. کله چې په هغه وخت کې د اورنګزیب پاچاهي په ټوله سیمه باندې خوره وه او وزر یې غوړولی و، او د ده پلار د هغوی خلاف یا هغوی د ده خلاف سازشونه او په اصطلاح پلانونه جوړول د یو بل د ضعیفه کولو یا حتی د منځه وړلو دپاره، په دغه ماحول کې دوی نه یوازې دا چې دوی د هغوی سره په جګړه او په ډغرو، بلکې د سیمې سرداران او خانان ملکان چې هغوی په یو شکل نه یو شکل د هغوی د دربار نه ملاتړ او حمایه کېدله، له دوی سره به همیشه په دغه کې و، په جنګ او په جګړه کې ورسره بخو. او د هغه وخت کې بیا ډېر زیات هغه جنګي شهرت هم پیدا کړ چې کله دی د خپل پلار خوشحال خټک او د هغه د تره یعنې چې د دوی په یو ساب نیکي کې بهادر خان، دوی بیا د شیر محمد بنګش په خلاف چې په غورزیو کې یوه جګړه وکړه او دی پکې و، دوی په ډېره مړانه وکړله، جنګي مړانه یې وکړه. بدبختانه هغه دوی خپل منځي جګړې وي، کوم د فتح او د صوبې کارنامه نه وه، زه ورته کومه غټه فتح نه شم ویلی، خو داخلي جګړو کې د خپله مړانه وښودله او دی د خپل پلار او نیکه په زړه کې هم یو څه ځای پیدا کړ. ولې بدبختانه دا بیا د دې په ځای چې د خپل پلار ملا وتړي، له هغه سره ملګری شي، د سازشونو ښکار شو. بیا کله چې خوشحال خټک په کومه پلمه باندې ډیلی ته وغوښتل شو د اورنګزیب دربار ته، دی هم په یو چله او پلمه باندې کابل ته وغوښتل شو، اول ته دی نظر بند شو. په دغه وخت کې دغه د کابل صوبهدار چې د اورنګزیب له خوا څوک و، هغه بیا بدل شو. اول ته یو نوی سړی چې هغه میرزا لهراسب نومېده، چې بیا په بل نومې یا تخلص محبت خان و، چې په هغې باندې شهرت لرو، دی په کابل کې صوبهدار شو. یو څه حالات ښه شول، هغه تاوجن حالات او ویرجن حالات، یو څه آرامي او نسبي سکون پکې راغی، لکه هغه طوفان نه مخکې چې یو غټ سکون راځي او بیا ورپسې کتری نه دي جوړېږي. په دغه حالت کې ده دغه وکړل، یو څه دربار ته یې ځان نږدې کړ، او د پلار سره یې متاسفانه فاصله نوره هم زیاته شوله. خو کله چې پلار بیرته راغی او دی بیا په پښو ودرېد،
نو د دربار لخوانه یا دغه محبت خان لخوانه د خپل پلار خلاف بیا وهڅول شو. خو پلار دې خبر ته متوجه شو، هغه چون بوډا شوی او سپینګیری او حالات ډیر ځپلی، نو بیا د اشرف خان هجری زوی افضل خان چې د مشر زوی و، نو که تاسو ته یاد وي زموږ په سیمه کې او په خاص دغه پښتنو کې پخوا ډېره اوس خو دا رواج یو څه کم شوی، د عنانې ډېر کمزوري شوي دي. پخوا هلته داسې یو سیستم یا یو عنانه وه چې پلار به خپل مشر زوی ته یا لمسی ته یا چا ته هغه دستار یا د پټکي یا د شملې په سر کولو رواج به و، نو چې هغه به یې ورته په سر کړل هغه چې د مرګ نه مخکې، نو بیا به ټول هغه د کورنۍ او د فامیل او قبیلې خلکو به د هغه نه د مشر او د ملک یا د سردار چې هغه د احترام او درناوی به ورته کوو، د هغه خبره به بیا خبره وه. نو خوشحال خټک په خپل ژوند کې د زوی په ځای باندې د هغه زوی ته یعنې خپل مسی ته افضل خان ته یې هغه د دستار یا پټکی د مشرۍ ورته په سر کړ. خو دا هغه څه و چې افضل خان ظاهراً د خپل ځان دپاره دا یو قسم ماتې او شکست یې وګڼه چې دی ژوندی دی او دی مشر دی او پلار یې پاڅېږي د ده په ځای چې ده ته یې په سر کړي د ده زوی ته یې په سر کړ. خو په یو شکل باندې چې بیرته د ده په کور کې پاتې شو او د ده د ورونو نه خبره دستار او پټکی ده کور ته راغی، په دې باندې یو قسم بیرته اطمینان او ډاډ یې حاصل کړ، بیا یې مخالفت ونه کړ. اشرف خان هجری په همدغه تاوجنو حالاتو کې بیا د بلې د سیخ کار شو، په یو پلمه باندې دی دکن ته د بیجاپور منطقې ته وغوښتل شو او هلته بیا څوارلس کاله دی هلته په زندان کې او په بند کې پاتې شو د تورو پنجو تر شا. دی چې کله لس کاله د زندان هلته پوره شول، ده یو شعر ولوسته او هغه شعر یې ما چیرته لیکلی او شعر یې فکر کوم چې خو معنا یې دا ده په فارسی باندې ویلی اوږد شعر یې ویلی دی او هغه د اورنګزیب په دربار کې هغه ته یې ویلی و د دې لپاره چې د هغه دا یوه قصیده وه ډېره لویه په فارسي باندې چې د هغه خواخوږي او توجه ځان ته جلب کړي که وکولی شي چې دی له زندان نه آزاد کړي او خپلواکي ترلاسه کړي، مګر هغه د ده دغه مراد او تمنا پوره نه شوله او اورنګزیب هم شعر یې واورېد او بیرته یې امر وکړ چې دی هماغه پنجرو او هماغه زندان او هماغه کوټه قلفۍ ته بیرته بوزي او ستونی کړي. د یو کتاب دی هغه د تاریخ شاه جهان په نامو باندې، دغه کتاب مورخ یا مؤلف وایي چې دی څوارلس کاله بعد د خودکشي وکړله او همالته د بیجاپور په زندان یا جیل کې ځان یې مړ کړ. خو نور عام دغه دا وایي چې نه، دی چون ډېر مایوس او ناامید و او خپلوانو سره هم رابطه قطع شوې وه، حکومت یا دغه وخت حکومت دولت و هغه هم ورته شا کړله و ډېر زیات ظلم او تیری ورسره وشو، نو دی په خپل طبیعي مرګ باندې د تبرکلوز یا سل څوک وایي چې نه، ځینې مورخین وایي چې نه ده ځان وژلی ده ځکه انتحار یې وکړ چې نور حالات ده ته ډېر ترخه وو او د ژوند نه ورته مرګ بهتر ښکاره کېده. ول البته انتحار په زموږ په دین کې حرام دی او هغه څوک چې کوي ده د حرام او د جرم مرتکب کېږي. دا خو د ده د ژوند دغه اجتماعي اړخ او خوای وه، ولې دی په شعر او شاعرۍ کې لکه چې ما مخکې تاسو ته عرض وکړ د خپل مقام او ځای ځان ته جوړ کړی دی. خو چون هغه حالاتو نه دی متاثر او حالاتو په ده باندې حاکم و، د ده ټوله شاعري د حسرت، ملال، غمونو، اندېښنو او ناامیدیو نه ډکه شاعري کړې ده او د ده اشعار ډېر همداسې ناچاپه پاتې شوي دي او هغه کله چې بیا انګریزانو هلته ونو بیا هغوی ځان سره وړي دي او یو څه نسخې قلمي نسخې اوس په برټش موزیم کې پرتې دي. خو یو کتاب د ده چې په د همیش خلیل چې د پېښور په سیمه کې ډېر نومیالی و لوړ محقق او دانشور سړی دی، د هغه په زیار او مرسته باندې د اشرف خان هجری دغه دیوان چاپ شوی دی او دا څوم ځل دی چې دا چاپېږي، څلور پنځه ځلې مخکې هم چاپ شوی او دا فکر کوم چې اخرانۍ د چاپ هغه نسخه ده. ولې د ده د دې نه غیر نور نظمونه په انفرادي شکل باندې به چاپ شوي، مګر دیوان یا کلیاتو په شکل باندې زما څومره معلومات دی همدا یو دی چې ستاسو په خدمت کې دی. د دې سړي دا شاعري ډېر عجیب اړخونه لري، په دې کې دغه لکه د نورو شاعرانو غوندې چې په هغې کې
ګودر منګي جبین خالونه مثلا چمکلی هار چندل هار داشان د دې په شاعری کې ډیر کم لیدل شو ځکه دا ټول یا په جنگ تیر شوی دی او کله جنگ نه خلاص شوی دی نو بیا لال لاغه زندان ته د تورو تمبو زلونو تر شا پنجرو تر شا الته پات شو نو د تا خلک وای چې د دا ځکه نه دی کړی چې خوشند د سراغ او بل دغه ماحول کې دی لوی نشه دا ته دا فرصت ورنکړل شي یا دغه فرصت تر لاسه نکړل شو چې د خط او د خال په رابطه باندې د ښکلا او دغه په رابطه باندې د خپل اشعار او نظمونه ولیکي ولې د دې باوجود سره د دې چې دی په پسرلیو کې خزانونه لټوي او د آبادې او د رنګینیو په ځای سهرا او بیدیا ته ځي خو بیا هم د ده په شعر کې هغه کومه چې هنري ښکلا ده د فن پختګي ده هغه نازکیا خیالي ده هغه په دې کې پرته ده او د ده په شعر کې ځای ځای شور او غوغا لیدل شوی ده او لیدل کیږي او دا هغه د شاعر په وینا چې وایي چې شور د جرس بدل شو شرنګ د زنځیرونو بدل شور د جرس بدل شو شرنګ د زنځیرونو بدل قافلې ولې کړو انداز د قدمونو بدل نو دغه کله کله دغه د خپل قدمونو انداز د قافلې سره بدل کړی دی خو ډېر د ده په شعر او نظم او په د ټولو اصنافو د نظم باندې دغه د پښیمانۍ او د دردونو او د حسرتونو هغه رنګ غالب دی او د ده په هر شعر کې د حسرتونو هدیرې دي او هلته د شپېلۍ او د نی او د چنګ هغه ناخوالې اړخونه انځور شوي او تصویر شوي دي او زه مخکې له دې چې له تاسو نه اجازه واخلم مخه ښه درسره وکړم دا به ډېره بهتره وګڼم چې د ده د اشعارو یوه نمونه یا بلګه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړم د بهار په ګلو سیل مسته شهاکه نوی داغ به د مین په ځیګر بیا کا او بل ځای کې دا سیل نه دی سیل راغلی دی خو دواړې معنا ورکوي تورې سترګې عادت لري د ترکو په کاته مې د زړه کور همه تالاکه که زه سر شیندم په ښکلو عیب یې نشته دا خصلت د محبت چې سر ګیاکه د جبین په چین یې توره تاریکي ده نیم خنده یې په شیدا باندې سباکه دبدبه د لمر باطله هغه دم شي چې څرګنده تر بورقې د مخ زیاکه په تاریک باندې کاږه ګلونه کیږدي ودانی د زړه په تش دیدن بیدیاکه په هر لور چې له قربه مسافر شو راته اور هغه مکان په ژړا بیاکه زه لمبه د هجر مړه کړمه په اوښکو دا یې بیا راته پوکې سر یې بالاکه او یا به ووایم چې دا یې بیا راته پوکي سر یې بالاکه که یو دم وصل د یار چاته موجود شي هغه دم یې بیا گردون سره جدا که ډېر خورم که د وصال په مجلسونو ډېر د وصل له خوښۍ په زور جدا که که یې وویني په سترګو نور به ژاړي ګل یې مخ لیدلی نه دی نو ځکه بیا خندا کا رب دې ورک آتشین غږ د دې سورنا کا دم په دم د مرده غم راته احیا کا هجری ته باڼه وچ ملره چې خوږي هجری ته باڼه وچ ملره چې خوږي ستا په روغ وګړي څه دي که خندا کا رب ومل او د بلې روانې حلقې یا پروګرام په انتظار ستاسو نه زه اجازه اخلم او ورځ مو نیکمرغه او شپه مو بختوره خدای پاماني.